بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ملگرو تاسو ته په محمد ابراهیم وزیر آفیسر چینل کې په خیراله ستړي مشه وای نن ما په دې کلاس کې تاسو لپاره ډېر زبردست داسې خبره راوړې دي چې تاسو به ډېر خوښ شئ راځي ملګرو زموږ سره وال چې کومه جمله ده د نظر ماشه دې ته په انګریزي کې وای ټچ ووډ فرض کړ چا خیستا کپڑے اچولې ته ورته وای چې د نظر ماشه نو په انګریزي کې دته وایي ټچ ووډ دا زموږ سره یو پریز دی ها مخته څه وایي ملګرو یو کار وکا ته چاته ووایي چې یو کار وکا نو دې ته په انګریزي کې وایي ډو ون تھنګ ته چاته وایي چې بس ناوخته ویده شه څه شه ویده شه نایټي نایټ ضد مه کوه ته چاته وایي چې هلکه په دې خبره کې ضد مه کوه ډونټ انسیسټ ډونټ انسیسټ ها دینا مخ کې څه وایي شرمېږه مه مطلب دا دی چې دا ستا خپل ځای دی شرمېږه مه ډونټ شای تا له شرم پکار دی هلکه تا ته په دې خبره کې شرم پکار دی تا کومه خبره وکړه دا ښه خبره نه ده تا له شرم پکار دی شیم آن یو دا کافی دی دیټس انف دا کافی دی ها مخ ته څه وایي ملګرو ماتا داسې ښکاري چې ته شرمېږې ایټ سیم ټو می یو آر شای دا زما ښه سړیتوب دی ایټس مای ډیسین سی ستا ما سره څه دشمنی ده وټ ایمنیټی ډو یو هاو ود می په انګریزي کې څه وتی وټ ایمنیټی ډو یو هاو ود می ها دې نه پاس مخته څه وایي تا سره زما هیڅ دشمنی نشته I don't have any enmity with you. Zo vayalai nasham. I can't describe. Ma puha kada. Make me understand. Ha, makhta suwai. Zama pa ghe shakra zi. I am getting suspicious of them. Ta ma ghusa kawe. You make me angry. Ta ma khafa kawe. You make me sit. دوستانو هم دا ویډیو دلته پای ته رسیږي د نورو نوې ویډیو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ملګرو سره یې شیئر کړئ